تاسو ته چې کومې د بېنظیر روپۍ میلاویږي نو په دې روپو کې اوس اضافه شوې ده. تاسو ته چې کم قسط میلاویږي نو په هغې کې هم اضافه شوې. د ماشومانو کوم وظیفه چې ده په دې کې ورسره هم اضافه شي. نو دا څومره اضافه شوي ده او تاسو ته به دا روپۍ چې دي دا به د کل نه میلاویږي. په دې ویډیو کې له مکمل معلومات در کوم، خو دا ویډیو معلوماتي او د غریبانو دپاره تاسو ویډیو رالی دا مخکې شیر کوئ چې نورو کسانو ته رسي. نو د بېنظیرې کمې روپۍ چې دی او کم قسط تاسو ته میلاویږي نو هغه تاسو ته تر اوسه پورې 13,500 روپۍ میلاوېدلو. دغه شانتې 12,500 پکې څه وخت میلاوېدلو. دغه شان د وخت سره چې دی هغه به دې روپو کې اضافه راولي. دغه شانتې د ماشومانو په روپو کې چې دی په دې کې ورسره هم اضافه راولي. خو ځینې کسان پوښتنه کوي چې تاسو ته په دې ځل نه میلاویږي او فلاني تاریخ باندې چې دی تاسو ته به دومره روپۍ میلاویږي. نو اکثر هغه کسان پوښتنه وکړي نو بیا ځینې کسان بار بار تپوس کوي چې موږ ته خو روپۍ چې دی دا دومره میلاو شي. نو دې ځل چې په روپو کې کومه اضافه راغلې ده چې تاسو ته میلاویږي نو په هغې کې راغلې ده 1000 روپۍ اضافه راغلې ده. لکه 13,500 روپۍ وي نو تاسو ته به میلاویږي 14,500 روپۍ. لکه 1000 روپۍ چې دی اضافه پکې راغله نو 14,500 روپو ته چې دی دا ورسېدل. دغه شانتې د ماشومانو وظیفه ده. د ماشومانو وظیفه ده نو په هغې کې هم 500 روپۍ چې دی اضافه راغلې ده. تاسو ته چې به د ماشوم څومره روپۍ میلاوېدلې په دې باندې زموږ ویډیو شته چې څومره میلاویږي نو هغه چې میلاوېدلې په هغې کې اوس اضافه راغلې ده. تاسو ته 500 روپۍ چې دی دا به سیوا میلاویږي. خو ځینې کسان به اوس دا تپوس کوي چې موږ ته به دا روپۍ د کل نه میلاویږي. لکه دا اضافي روپۍ چې دي دا به د کل نه میلاویږي. ځکه زیاتر کسان په فیسبوک او بلې ځایونو باندې پوښتنه کوي چې دې ځل له تاسو ته کم قسط میلاویږي نو په هغې کې به تاسو ته دا اضافي روپۍ چې دی دا به میلاویږي. نو دې ځل چې کم قسط تاسو ته میلاویږي نو هغه به تاسو ته 13,500 روپۍ میلاویږي. لکه دې ځل تاسو ته کومې روپۍ میلاویږي دا به 13,500 روپۍ میلاویږي. ځکه به تاسو ته 13,500 میلاویږي چې دا چې دی دا د تېر شوي کال دی او دا ولې چې دا موږ په نوي کال کې سیوا کوو. لکه تاسو ته چې اوس کم قسط په میلاویږي په یو څو ورځو کې نو هغه به د اکتوبر، نومبر، دسمبر روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي. نو چې د اکتوبر، نومبر، دسمبر روپۍ تاسو ته میلاویږي نو هغه به تاسو ته 13,500 روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي. دا چې تاسو ته میلاویږي نو دا به د جنوري، فروری، مارچ روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي او د مارچ په میاشت کې چې دی دا به تاسو ته میلاویږي. لکه 14,500 روپۍ چې دي دا به تاسو ته د مارچ په میاشت کې میلاویږي. او د ماشومانو د وظیفه چې دی دا به هم تاسو ته د هغې سره میلاویږي. خو چې کومو کسانو خپل ماشومان په دې کې د اوس نه رجسټر کړي، چې کومو کسو د 31 دسمبر نه مخکې خپل ماشومان رجسټر کړي نو هغو ته به دغه سیوا روپۍ چې دي د ماشومانو هغه هم میلاویږي. که کومو نه یې رجسټر کړي نو هغو ته بیا په راتلونکي وخت کې میلاویږي. نو که کومو کسانو خپل ماشومان نه یې رجسټر کړي هغه به کوم خپل رجسټر کوي او کوم چې نوي کسان دي نو هغه به هم د دې لپاره اهل شوي نو تاسو ته به دغه 14,500 روپۍ چې لکه تاسو ته اولنی قسط میلاویږي نو تاسو ته به 14,500 روپۍ چې دی دا میلاویږي. او کوم چې زاړه دي د ډېر وخت نه 13,500 یې اخیستي دي نو دې ځل چې اوس کم قسط شروع کېږي نو په هغې کې به تاسو ته دا نه میلاویږي. خو راتلونکی کم قسط چې شروع کېږي نو په هغې کې به تاسو ته 14,500 روپۍ چې دی دا میلاویږي. او کوم کسان چې پوښتنه کوي نو هغه به دې باندې نه دی پوهه، هغه چې دا نوی کال شروع شو خو دې چې دی دا زوړ کال قسط چې دی هغه به اوس ورکوي. نو چې اوس ورکوي نو تاسو ته به 13,500 میلاویږي او راتلونکی قسط په 14,500 روپۍ چې دی هغه به تاسو له درکړل کېږي.